ځکه ټولنیزې رسنۍ کولی شي چې زموږ د هویت د ساتنې تر ټولو لویه دایره جوړه شي، خو که موږ یې د همدې لپاره وکاروو. فرهنګي خوځښت: موږ کولی شو له دې لارې خپل اصیل افغاني فرهنګ، دود او دستور نړۍ ته ور وښایو. خپل مشایخ، دیني، علمي، ادبي او فرهنګي ستوري په خلکو وپیژنو او د نړۍ په نقشه کې یې د خپلو سیالانو په قطار کې ودروو. ځکه فرهنګ د یو هیواد او ټولنې د خلکو هغه ځواک دی چې ملتونه نه یوازې ژوندي ساتي بلکې تلپاتې کوي یې هم. د 20 کلن اشغال، تبلیغاتي جګړه او د حقیقت خپرول. 20 کاله زموږ د وطن د بېګناه خلکو د معصومو ساندو غږ د دروغو خبرونو او راپورونو په وریځو کې پټ او ورک شوی و، خو په ډیرو سختو او پیچلو حالاتو کې هم د سختو جګړو پر مهال د یو موبایل د کیمرې سترګه هیڅکله بنده نه شوه، ځکه زموږ غازیانو او د سنګر اتلانو د خپلو سرونو په بدل په سرو وینو لړلو لاسونو او ګوتو د نړۍ خلک د اشغال له ظلم او بربریت څخه د موبایل په یوې خیره کیمرې خبرول، حقیقتونو ته یې انعکاس ورکاوه او د دروغو پرده یې پورته کوله. دا ټول د هغو مجاهدو افغانانو له برکته و چې د مرګ په منځ کې یې فلم برداري کوله او د راغلو یرغلګرو کرغېړنه څهره یې نړۍ ته څرګندوله.